السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. د حاجت وظیفې د یوټیوب چینل مینوال کتونکو ورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د لپاره خوشاله تر او تازه کامیاب او کامران ساته. الله تعالی مو د غم ار مصیبت ور درنه په منه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو نن د یو نوي او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دا وظیفه د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه ده. زما عزتمندو بسم الله الرحمن الرحیم یعنی د الله په نوم باندې ز شروع کوم چې هغه عام مهربانه او خاص مهربانه دی یا عام مهربانه او خاص رحم کوونکی دی. عزتمندو دغه بسم الله الرحمن الرحیم یو عظیم وظیفه ز تاسو ته داسې خیم چې د دې سره ان شاء الله رب العزت تاسو جوهر حاجت ناممکن حاجت سخت حاجت چې دی پوره کی. عزتمندو حدیث مبارک کې راځي چې کم کار په بسم الله سره شروع کړئ شي پای کې خیر او برکت وي او هغه تکمیل ته رسیږي. چې کم کار بغیر د بسم الله نه شروع شي نو هغه لنډې بوچې وي. نو زما عزتمندو دا الله رب العزت د نوم ډېر لوی فضایل دي، دغه شان ډېر لوی برکت دی. نو دغه الفاظو چې بسم الله الرحمن الرحیم صرف دغه بسم یعنی چې په نوم، د دین علاوه الله هم د الله رب العزت نوم دی، الرحمن هم د الله رب العزت نوم دی، الرحیم هم د الله رب العزت نوم دی. درې د الله رب العزت نومونه زما عزتمندو. یو پکې چې کوم دی اسم ذاتی دی الله، دوه پکې اسم صفتی دی یعنی الرحمن او الرحیم، دا د الله رب العزت خاص صفاتونو والا نومونه دي زما عزتمندو. نو دغه درې نومونه په دغه یو بسم الله کې چې کوم دی نو شامل دي او دغه شانته په دې بسم الله کې داخل دي. نو تاسو چې دا وظیفه کوئ د بسم الله الرحمن الرحیم، نو دا یوازې د بسم الله وظیفه نشوه بلکې دا د الله رب العزت د نوم وظیفه شوه، د الله رب العزت د صفاتو وظیفه شوله. نو زما عزتمندو دا یو داسې عظیم وظیفه را چې دې سره الله جل جلاله تاسو سخت حاجتونه او دغه شانتي سخت مشکلات او سخت پریشانی چې کوم دی هغه به الله رب العزت پوره کړي او چې کوم سخت حاجتونه دی هغه به الله رب العزت پوره کړي. عزتمندو کچرتا یو سړی دی او هغه عمر زیاتیږي او د تاریختنه ملاویږي د رښتې د پاره د عظیم عمل کوي، خو یاد ساتئ چې خېټه کې حرام نه وي او دغه شانتي تاسو په الله رب العزت باندې پوره یقین کوئ، پوره توکل کوئ او د الله رب العزت نه پوره امید ساتئ. نو بیا دا وظیفه وکړئ. قبل پرست تاسو په خېټه کې حرام وي یا تاسو نه چې د یو مسلمان په اور کې ولاړی ډیر داسې وي چې هغه وظایف کوي لیکن گاونډي ته نه په اور کې ولاړی، گاونډي سر زیاتې کوي، یا بعض خلک داسې وي چې هغه وظایف کوي لیکن په کور کې چې دینو بل چا سر زیاتې کوي. بعض زنانه داسې وي چې یو زنانه د بل زنانه سر زیاتې کوي، یعنی یا ورندار د اندرور سر زیاتې کوي یا اندرور د ورندار سر زیاتې کوي یا یور د یور سر زیاتې کوي. داسې قسمه مسایل زموږ پښتنو کې ډیر زیات دي. نو زما عزتمندو که چرته داسې یو کس چې هغه بل مسلمان له تکلیف ورکوي، بل مسلمان ته نه په اور کې ولاړ دی، بل مسلمان ته نه په خیر او عافیت باندې او په خوشاله باندې خپل ژوند نشي کولی، نو داسې کس ته دا وظیفه نه کوي. زما عزتمندو ته د الله رب العزت د نوم وظیفه کې چې الله رب العزت په نوم باندې زه شروع کوم چې هغه عام مهربان او خاص مهربان دی. نو چې کله الله رب العزت عام مهربان او خاص مهربان دی او ته داغه بنده او ته ظلم کې ته زیاتې کې، نو څنګه به الله رب العزت پتا باندې او رحمېږي. نو زما عزتمندو که چېرته بل مسلمان درنه په اور کې ولاړي نو اول دغه عمل پرېږدوئ، دغې نه بعد دا وظیفه وکړئ. انشاءالله زه ګارنټي در کوم، زه پورا ګارنټۍ سره او دغه شانتي پوره امید سره دا خبره کوم چې انشاءالله الله رب العزت به ستاسو حاجت پوره کړي. عزتمندو د وظیفې طریقه ښه اسانه ده. طریقه چې کوم دی داسې ده چې تاسو به په اودس کې دا وظیفه کوئ. اول به اودس وکړئ، که مخکې نه اودس وي زیات بهتر دی. درود شریف ووایئ. درود شریف زما عزتمندو 11 پیرې دی. که تاسو موږ والا درود شریف وایئ نو هم ویلی شئ، که بل درود وایئ نو هم ویلی شئ، لیکن موږ والا بهتر دی، یعنی درود ابراهیمي ووایئ. کله 11 پیرې تاسو درود شریف ولوستو د هغې نه بعد زما عزتمندو بسم الله الرحمن الرحیم بویل شروع کې. نو بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحیم دا به 786 مرتبه یعنی 280 پیرې به دا اولولي، 280 ځلې به دا اولولي، یعنی 786 مرتبه. عزتمندو کله چې دا تاسو ولوستو د هغې نه بعد به تاسو بیا درود شریف وایئ 11 پیرې.
عزتمندو دا یاد ساتئ چې کله دا وظیفه کوئ نو دا تاسو هر ټایم کولی شئ دې دپاره څه وخت چې کوم دی نو شرط نه دی چې په دې وخت کې وکړه یا په هغه وخت کې وکړه لیکن دا خبره ضرور یاد ساتئ زما عزتمندو چې ممکن وي نو تاسو دا وظیفه په داسې وخت کې وکړئ په داسې ځای کې وکړئ چې تاسو څوک ډسټرب نه کړي بلکې تاسو پوره توجه سره چې دی دا وظیفه وکړئ او بهتره دا زما عزتمندو چې ستاسو قبلې ته مخ وي او دا وظیفه وکړئ یعنې څه دومره ډېره وظیفه هم نه ده چې یاره په دې باندې ډېر زیاتې ګنټې لګي خو دغه تقریبا نیمه ګنټه کې زما عزتمندو ویلی کېږي نو تاسو کوشش وکړئ چې ستاسو قبلې ته مخ وي او دغه شانتې دنیا د کار نه ستاسو توجه خپل وظیفې طرف ته او الله طرف ته ستاسو توجه نو زما عزتمندو تاسو چې کله دا وظیفه وکړله یوه ورځ بیا په سبا باندې به هم دغه شانتې دا وظیفه وکړي که وخت بدل را بدل شي څه وظیفه باندې اثر نه پرېوځي دغه شانتې په بله ورځ باندې ان تر دې پورې چې دا وظیفه به تاسو 11 ورځې جاري وساتئ 11 ورځې زما عزتمندو دا عمل او دا وظیفه وکړئ انشاءالله امید دربلئ چې ستاسو هغه سخت حاجتونه الله رب العزت پوره کړي که د رشتې مسله وي دغه شانتې که د رشتې نه علاوه د کاروبار مسله وي د قرض مسله وي زما عزتمندو او خاص کر هغه وروڼه او خویندې چې هغوی په پردو کورونو کې اوسیږي او دغه شانتې د خپل کور خواهش لري چې الله رب العزت موږ له خپل کور راکړي نو زما عزتمندو هغوی ضرور دا وظیفه وکړي او د الله رب العزت نه ښه عاجزۍ او انکسارۍ سره سوال وکړئ دعا وغواړئ انشاءالله الله رب العزت به تاسو د خپل کور او دغه شانتې د خپل چت خاوندان جوړ کړي زما عزتمندو ډېر مجرب ترین عمل دی ضرور دا عمل وکړئ دعاګانې کې مونږ هم یاد ساتئ الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او باد ساته مونږ له اجازت راکړئ ملاوي راتلونکي د وظیفې ویډیو کې د لوی الله په امان